السلام عليكم ګران هواد والو سلامونه او نیکی هیلې الله دې دا وکړي شروع او جوړ شي کې زه دلته راغلم منن تاسو وړم سلام واګانی وخیما چې دا فرانسې هواد پاریس ښار ته دلته مدارانو راوړي دي چې موږ ته وښیي چې دغه نسل کې کومه وړتیا شته دی تاسو کولی شئ چې د دغې نسل شتنې د لس سپین غر زراعتي مالداري شرکت د ډاکترانو څخه یا مطلب چې کوم نزي ډاکتر تاسو سره زه هغې د هغې نه وغواړم شتنې چې دی د الکان وروسته ځان سره وساتئ د هغې تاریخچه ځان سره وساتئ او کوشش وکړئ چې د لس سپین غر زراعتي او مالداري شرکت دا کومه مسؤلي الکان چې موږ راوړي دي د دغې نسل شتنې راوړي دي د افغانستان کې و کاله کې موږ دا کار کوو نو په ځینان سره د یو چوسه کې دي نو وو هلته افغانستان کې استعمالو تاسو کولای شئ چې دا څه یو د شیو نسل هلته وکړو نو الله دې درو وکړي چې دا نسل چې کوم د دې نه درو ته په افغانستان کې د دې مسؤلیت کا د افغانستان په آبادۍ کې ونډه واخلي ځکه هلته ماشومان او ښځې او ټول موږ تاسو د غذایي موادو مشکل لرو د شیدو د مستو په لوړه اندازه باندې شیدې او ماستې د ګاونډي نه ګاونډي هېوادونو نه راوړو بیا زموږ نه ډېرې زیاتې پیسې ګاونډي هېوادونو ته ځي نو دغه نسل په افغانستان کې نتیجه ورکړې ده د دې مصنوعي الکا که تاسو وکاروئ هره مصنوعي الکا چې تاسو کاروئ نو تاسو سره چې دی د شیدو اندازه ډېره زیاته راتللی شي او تاسو کولی شئ چې هلته په خپل ګاونډ کې د خپلو خلکو نه چې دی د دې په اړه باندې کوم کسانو چې استعمال کړي دي هغې فایدې دي هم وګورئ نو تاسو نه مننه کوو او الله مو روغ او جوړ لره واغړه کړه سبان نه مننه کوو د لس سپین غر زراعتي او مالداري شرکت مصنوعي سلکه استعمالې له هغه مالدارانو څخه مننه کوم چې زموږه د مصنوعي الکاو څخه چې دی خوسکي تولید شوي که هغه د غوښې دپاره انران او که هغې خوسۍ دي چې هغه د شودو تولید کوي نو دا په ملي اقتصاد کې او په کورني اقتصاد کې چې دی ډېره مهمه ونډه لري نو راځئ په ګډه دا وطن جوړ کړو دا زموږ ستاسو خپل وطن دی الله جل جلاله وکړي چې موږ تاسو د خدمت مزدار وګرځو مننه Thank you.